Bismillahirrahmanirrahim. Mungmachikam matrices unit 1 exercise 1.2 start go. Question number 1 de write transpose of the following matrices. Question 1 के p matrix de 2 के question 2 के q matrices de दे मुंग transpose was मुंग उस दे transpose मालूम हो. Question number 1 de P matrix 1 2 3 and 1. Transpose a matrix چې دی څه وایي کله چې مونږ د یو matrix columns د rows سره interchange کو دا مونږ سره د دې matrix transpose وي. مثلا څنګه ګوره په دې p matrix کې دا column دی صحیح ده. دا column چې کله مونږ د دې رو چې column 1 مونږ کله د رو 1 سره interchange کو د دې دا رو 1 ده ٹھیک شو. کله چې د دې دا column مونږ د رو سره interchange کو صحیح ده نو دا مونږ سره transpose of a matrix وي. نو دا column چې دی دا مونږ د رو سره change کوو رو 1 سره او column 2 چې دی دا به د رو 2 سره interchange کوو. مونږ سره به transpose P of T means transpose of a matrix. نو دا مونږ سره column دی چې 1 او 3 elements دي صحیح ده. دا به مونږ رو 1 سره interchange کو دا به مونږ سره شي 1 او 3 ٹھیک شو. دا column ما رو ته راوستی ده ٹھیک شو. اوس دا column 1 اوس د دې چې کوم دی column 2 دا column 2 چې دی دا به زه د رو 2 سره interchange کوم. نو رو 2 ما سره دلته کې نو اوس دا column چې زه دې سره interchange کوم نو دا به ما سره شي 2 او دا به شي 1 ٹھیک شو. دا column 1 ما رو 1 ته راوستی ده 1 3 او دا column 2 دا ما په رو 2 ته interchange کو نو 2 او 1 شو صحیح شو. پہلا column برا راغلی ٹھیک شو. پہلا column چې هغه رو 1 ته راغی او دویم column چې رو 2 ته راغلی نو دې columns او rows خپل کې interchange شو دا موږ سره transpose of a matrix شو ٹھیک شو. بل نمبر پکې دی 2 نمبر پکې دی Q matrix دی L M और N P دا دویم نمبر کوېشن دی. دا چې مونږ Q of transpose معلومو نو د دې دا column number 1 چې دی دا به رو number 1 ته change شي. نو رو number 1 مونږ سره دا ده ٹھیک شو. دا به مونږ سره شي L دا شو N. دا ما column 1 رو 1 ته change کو ٹھیک شو. اوس دا column number 2 چې دی دا column number 2 به رو 2 ته change شي صحیح ده. دا column چې زه رو 2 ته change کوم رو 2 دلته کې صحیح ده. دا به شي M او دا به شي P. دا موږ سره Q transpose شو. اوس پکې
Question number 3 دی. Question number 3 okay دی. R matrix equal to 6. دې کې سره یو کالم دی یو رو ده. دې ترانسپوز چې هغه به همدغه میټرس وي. دې کې به هیڅ چینج نه راځي. رو او کالم چونکې دې کې 1 رو ده 1 کالم دی. دې کالم او رو چې خپل کې انټرچینج شي دې نه به همدغه میټرس راځي. صحیح شو؟ دې کې به څه چینج نه راځي. بل کوېسچن پکې دی 4 نمبر. په دې کوېسچن نمبر 1 کې دا 4 نمبر پارت دی. S equal to -2 1 4 4. د دې ترانسپوز چې معلومو نو دا کالم 1 چې دی دا به موږ رو 1 ته چینج کو. دا کالم 1 چې دی دا موږ سره دا چې دا رو 1 ده. دا کالم به موږ رو ته چینج کو. دا وشي -2 او 4. صحیح شو؟ دا -2 او دا 4 هلته لاړ رو 1 ته وختو. اوس کالم نمبر 2 چې دی دا به رو 2 ته چینج کو. نو رو 2 موږ سره دلته کې دا شو 1 دا شو 4. دا موږ سره ترانسپوز شو د دې میټرس. دا کوېسچن موږ وکړو. دا مو شو. دا 3 نمبر کې دا مو شو او دا 4 نمبر کې دا اس وشو. اوس لاست ون کوېسچن نمبر 1 کې دا ټي نمبر چې دی اوس په دا وکړو. صحیح ده؟ لاست نمبر پکې دی 5 نمبر T equal to 6 7 8 13 1 3 13 1 3 or 2 4 5 2 4 5. دې میټرس کې موږ سره 3 کالمز دي او 3 روز دي. دا پهلا کالم شو دا دویم شو او دا دریم شو او دا رو 1 ده دا رو 2 ده دا رو 3 ده. د دې ټي میټرس ترانسپوز موږ معلوم کو. دا پهلا کالم چې دی دا به رو 1 ته چینج کو. کالم نمبر 1 به رو نمبر 1 ته چینج کو. نو دا به موږ سره شي 6 او دا شو 13 او دا شو 2. دا کالم نمبر 1 ایلیمنٹ ما پر رو 1 کې انټرچینج کړ. ٹھیک شو؟ اوس دا دویم نمبر کالم دی. ٹھیک شو؟ دا به دویم نمبر رو ته چینج شي. دا دویم کالم به دویم رو ته چینج شي. دا به شي 7 1 او دا 4 شو. صحیح شو؟ دا کالم نمبر 2 دا دی رو 2 ته چینج شو. اوس دینه بعد کالم نمبر 3 ٹھیک شو؟ دا به په رو 3 باندې انټرچینج شي. نو کالم نمبر 3 چې دی دا به رو 3 ته چینج شي. نو دا به شي 8 بیا 3 ٹھیک شو او دا 5. دا کالم نمبر 3 رو 3 ته چینج شو. دا داسې دا کالم دی داسې راشي. داسې دا پهلا کالم دی نو دا رو ته داسې چینج شي. دا سیکنډ کالم دی نو دا سیکنډ رو ته داسې چینج شي. دا تھرډ کالم دی دا تھرډ رو ته داسې چینج شي. دا موږ سره ترانسپوز دی.